یو واقعیا درته وایم، به آخرت یو حدیث درته وایم. بس کوم بیا رینی بچې ما ته وخت راکړی شوی دی، بس کوم انشاءالله. دا واقعیا همیشه دپاره زه تکراري ویم. خواجه معین الدین رحمت الله علیه، خواجه معین الدین اجمیری رحمت الله علیه، دا یو ډېر لوی ولي او عالم تیر شوی دی. د یتیم و یتیم د علم یاد کړ، الله ورته یو ډېر عزت او شرف ورته ورکړ. یو لوی عالم و، جهید عالم دی. یو ځل مشرقي هندوستان په طرف باندې دغه د بنګلادیش مغربي طرف دغه طرف ته یو سفر ته لاړ. شپږ میاشتې د سفر وکړ. بعد د شپږ میاشتو نه چې کله کورته راغی، نو زه د یو کونډه مور وه، نو هغه مور ورنه تپوس کوي، وایي خواجه معین الدین نن وایي ډېر خوشحاله شانتې ښکاري. معین الدین بچیا نن وایي ما ته خوشحاله ښکاري چې سفر نه راغلی، ډېر سفرونه دې کړی، خو نن په دې سفر نه چې راغلی ډېر خوشحاله راولې. معین الدین رحمت الله علیه ورته وایي چې هغه مورې ځکه خوشحاله یم چې په دغه سفر کې ډېر د خیر او د برکت سفر و، ډېر خیرونه مې ځان سره راوړي. وایي څه دې کړي بچیا؟ وایي لوی کار مې هم دا کړی دی. وایي هلته زما یو مناظره راغله، د دهري سره مناظره مې وګټله، بیانات مې کړي، خلکو ته مې دعوتونه ورکړي، دا مې کړي، دا مې کړي. او الله وایي ما ته دومره یو لوی خیر نصیب کړه چې زما په دې مناظرې ګټلو باندې، زما په دې دعوت باندې اویا زره کافران وایي مسلمانان شوي دي. یو او د هغه سره سره ولکه مسلمانانو ته وایي ما ذکر و اذکار ورکړی، هغوی ته مې وظایف ورکړي، د بدې لارې نه مې ګرځولي مسلمانانو سمې لارې ته برابر کړي. څومره لویه نیکبختي ده په دغه شپږ میاشتني سفر کې اویا زره کافران مسلمان شوي زما په دعوت باندې، او ولکه کسانو ته وایي ما ذکر و اذکار او ښه وظایف مې ورته ورکړي دي، هغوی مې د الله په لاره کې سیده کړي دي. ها نو دا کله چې دا خبره وکړه، نو مور یې ورته وایي بچیا، وایي ته نو ولې خوشحالېږي؟ دا خوشحالي خو ما دپاره پکار ده چې خوشحالي باید زه وکړم. نو بچی ورته وایي مورې ولې؟ نو هغه مورې ورته وایي ځکه باید خوشحالي زه وکړم چې دا ټول کمال زما دی. دا خو ستا کمال نه دی چې تا دا کارونه کړي دي، دا خو کمال زما دی که نه؟ نو په دغه ټیم کې خواجه معین الدین رحمت الله علیه خفه شي. مور ته وایي مورجان، وایي څنګه دا کمال ستا دی؟ مسافري ما وکړه، ولګه تن ما تیره کړه، مطالعات ما وکړه، بی خوبی ما وکړه، دا مې وکړه، دا مې وکړه، خواري ما کړې، او تنه چې دا نه ادا غچ دینو مې دا ما کړې، دا ټول دا کمال زما دی نه؟ دا څنګه؟ نو مور یې ورته وایي بچیا، نور خو به درته څه نه وایم، خو درې خبرې درته کوم. درې خبرې دغه درې خبرې مې واوره چې آیا دا کمال زما دی که ستا. نو خواجه معین الدین رحمت الله علیه ورته وایي مورې مهرباني وکړه، ستا کمال څه شی دی؟ ته چې وایې چې دا درې دي، نو دا درې خو مثال کې ووایه. وایي اولنی مثال به درته دا ویم چې بچیا، ته چې کله پیدا شې نو ته یتیم وې، ستا پلار وفات و، ته یتیم وې. کله چې ته پیدا شوې، ما وایي د الله سره دا وعده وکړه چې خالق لا یزال، دغه زما بچی چې دا به ستا دین ته کینوم، په ده باندې به ستا دین یادوم، دنه به عالم جوړوم، دا به ستا د دین خدمت کوي. او مکه ورځ نه چې ما دا وعده وکړه، الله سره مې دا وعده وکړه چې یا الله ده ته به زه حرام شودنه ورکوم، زه حرام به نه خورم چې ده ته حرام شوده لاړ شي. یو او مکه ورځ مې الله ته وعده وکړه، الله سره چې یا الله ده ته چې کله هم زه شوده ورکوم بغیر د اودس نه شودنه ورکوم. بچی ته وایي خواجه معین الدین ته وایي بچیا، دوه کاله مې تا ته شوده درکړي، خو په دې دوه کالو کې چې کله مې تا ته شوده درکول، اول به مې اودس کوو، بیا به مې تا ته شوده درکولې. دوه کاله کې بیا اودس مې تا ته شوده نه درکړي، ځکه الله تعالی داسې حال جوړ کړی. متوجه تاسې کله چې خواجه معین الدین دا خبره واورېده، پوه شو رښتیا دا خو کمال په مور کې دی. دغه د مور د چې زه پان نه روزلې، هغه امام شافعي رحمت الله علیه فرمایي، وایي یو وخت کې زما داسې وختونه ما به یو ځل یو مطالعه کوله، نو یو درس به مې چې یو ځل ولوسته زما په حافظه کې به سب شو. یو وخت داسې راغی چې زما دا حافظه کمزورې شوه، وایي ما دې دویم ځل مطالعې لپاره د پاڼې دورش لپاره بیا وایي هغه چکر کوو. یو ځل به مې چې ولوسته یاد به مې نه شو، دویم ځل بیا به مې لوسته، وایي خفه شوم چې زما حافظه خرابه شوې. وایي لاړم خپل استاد ته شکو ته ویلا وکې سوء حفظي، وایي ما خپل استاد نه وکې صاحب ته وویل چې زما دا حافظه کې څه مشکل پیدا شوی دی. فاوصاني على ترك المعاصي، هغه ما ته وصیت وکړه چې بچیا ګناهونو نه ځان ساته. ولې؟ دا علم چې دا د الله نور دی، و نور الله لا یعطا لعاصي، الله دا خپل نور ګناهګار بندا ته نور کوي. ګوره دا چاته چې الله علم ورکړی دا د الله خوښ دي، دا پاکان خلق دي، الله دوی ته علم ورکړی، ګناهګار په مخ خلقو ته الله دا خپل نور نه ورکوي. وایي بچیا خواجه معین الدین ته وایي، وایي تا پاکې شو دس کلي د پاک حلال رزق د وجه نه الله وایي تا ته دا علم نصیب کړی. وایي یو شو کنه؟ وایي آو. وایي دویم هم درته ووایم؟ خواجه معین الدین ورته وایي ووایه مورې. وایي دویم کمال دا دی بچی، مو بچیا ته چې کله زه ته چې یو وخت ورسېد شوګو نه مې پرې کړی، داسې وخت راغی چې بوتکې شو غټ شوې، نو زه یې کونډه وم، ته یتیم وې. ما وایي کولی شو چې د ضرورت د دنیا ډېر وم،
پیسې فراکس کا د جامو ما وکول شي ته یو خیاط سره کېنولې وې پیسې دې ګټلې ګلکار سره مې کېنولې پیسې دې ګټلې بل قسم مې در باندې یاد کړې وې موچی سره مې کېنولې وې نجار سره مې کېنولې وې خو بچیا وې دې ټول کارون ما وسر په نظر وکا او ته مې سیده وې وړې جمعه ته یو عالم ته مې کېنولې او هغه عالم ته مې وې چې ما الله سره دا وعده کړې چې دنه به عالم جوړو اکه ورځ نه بعد چې غلا غټ شي مدرسه کې مې داخل کړې داسې وخت راغلی و اے بچیا تر څو چې ته غټ شوی نه وې کنه هر سهار به چې ته مدرسې ته تلې زه به ستا شاته روان وم داسې نه چې زه زوی مې مدرسې ته لېږم دا داسې نه چې چېرته لوبو ته لاړ نه شي وایي تر څو زه به پټ پټ درپسې روان وم تا چې څومره درسونه ویلې تر آخر عمره پورې ما تا ته کړې چې ته درسونه وې کنه دا دومره عمر مې ستا په شک کې ستا شاته روان وم او ته مې تعقیب کړې وایي که چېرته ما د دنیا ته کېنولی وې خیاطۍ ته او بل کار ته او بل کار ته نن نو تا نه دا عالم جوړ وې جوړېدی شو نه شي جوړېدی همدې د وجه نه علما وایي وایي د ماشوم مثال چې د خټو مثال دی او یا د لون لخت مثال دی لون لخته دا به څنګه چې کې کجۍ کجېږي او کسې د کې سده کېږي یا د خټې مثال دی دا خټه نه ده ولالن بسیږي او ما هغه خټې نه که پیاله جوړوي خټه ده جوړېږي که لوخه جوړه جوړېږي که چېرته دیکشه ورنه جوړه جوړېږي که تبغ ورنه جوړه جوړېږي خټه ده کنه خو کله چې دا خټه پخه کړه د پخېدو نه بعد بیا دا نور نه بدلېږي بیا بدلېږي مجبور هغه به ماتې هغه نه به بیا خټه جوړې دا نه شي کېدی هم ماتېږي بیا هېڅ چیرې نشته او هماغه چې کله خټه وي هر څه ورنه جوړولی شي ماشوم په ماشومتوب کې دا د خټې مثال دی که ته نه عالم جوړې عالم جوړولی شي که قرآن کریم ورته کېنه حافظ قرآن جوړې جوړولی شي او که چېرته خیاط جوړې جوړولی شي که د دنیا نور اصلي علوم ورباندې یادې کولی شي نو دا ټول کمال د مور پلار دی که چېرته تاسې غواړئ چې بچونه د الله د دین خدمت واخلئ ها د الله دین ته کېنوئ راځئ که د دنیا او د آخرت عزتونه غواړئ نو دغه د الله دین ته او د الله کلام ته د محمد رسول الله حدیثو ته په شان کېنوئ الله به د شیخ صاحب او د نورو علماو په شان دې الله به ستاسو اولادونه عزتمن کړي دغه سپینې جامې دغه ښه خوراکونه زه کله کله وایم د ملګرو ته م لګیا یم یقین په خدای وکړه د دنیا ښه خوراکونه چې ملایان وو که مکړه د دنیا هېڅ چا نه دي کړي پالیسي باندې تاثیر دی ښه خوراکونه علما وکړو چې دوی نه قانع کېږي هسې به ویله خبره یي خو د دنیا بهترین خوراکونه دلته ختم دی دلته دعوت دی دلته پروګرام دی دلته دا شی دی چې ګونه هم ډکې ماشاء الله چې زه کرا درته درکوي ښه خوراک درته درکوي نور د الله نه څه غواړي عزتونه چې دي په دین کې دي چېرته دي په دین کې عزتونه دي یقین په خدای وکړي څومره عزت الله علماو ته ورکړي نور دندې ورکړي که غواړي چې عزتمن شي اولادونه هم بس دغه علماو ته بچې هم کېنوئ نو چې کله هغه مور ورته دا خبره وکړه چې رښتیا بچیا وې ته باندې مې دا کار ونه کړ دا مې ونه کړ دا مې ونه کړ ته مې دا الله دین ته کې ولې اوس کمال زما دی کستا بچي قانع شوې بالکل مورې کمال ستا دی وې درې ما خبره ده تو کوم وې وې کا وې درې ما خبره دا چې بچي کله ته مدرسې نه فارغ شوې ته چې کله عالم شوې د هغه نه بعد تا وې سفرونه شروع کړه د دنیا په سلو کو دنیا ما ته ګرځې دي تا دا وتونه چلول بیانات دې کول د الله دین د خلکو ته رسو وې بچي چې کومې ورځې نه ته د کور نه وته زه وې او دس کوم او شپک میشت چې په سفر ترې ما و چې نماز باندې الله تعالی سره جوړ کړی و الله تعالی مې نبي نه په جړل الله تعالی ویل یا الله دا یتیم بچی مې ستاد د دین خدمت لپاره ایسته الله تعالی د دین خدمت واخله الله د په مخ کې رڼا ولا الله د کامیابی نصیب کا و دا زما د دعاګانو برکت دی چې تومره پر مخ تکې تا زما په خبره پوهیږي یقین په خدای وکا محمد رسول الله فرمایي چې سو شیان دي سو زین دي سومره خلق دي چې دا غوږ دعاګانې قبليږي عادل بادشاہ روجه دار د روجه مات په وخت کې خصوصا په تور روجه کې الله د دې دعا قبلې الله دې زمونږ دعاګانې قبول کړي او مور پلار چې د اولاد په حق کې دعاوې کې دعاوې قبلې او کچې د خیراو کې خیرای قبلېږي وای ما درته دعا کړې دا تمام عمر چې تکره په سفر درې ما الله د رسول جوړ کړي الله دې بجړې دې شي الله زمونږ د مخ زوی په مخ کې رڼا وکا اوس تر دا وای چې دا کمال ستاده وکا سماده وای کمال ته چاو کمال ته مور هم دغه د وژنا دا ټول کمالات مور او د پلار کیږي ولې چې خوري ور باندې دی کړی دا چې نه ولې دوی دی نو دې د وژنا با دې د وژنا با د قیامت په لو یو ورځ باندې 500000 کال ورځ باندې چې د رحمت فرشتي به د حشر د میدان نه تختی پیغمبران به د نفسي نفسي صدا چغي وي هر انسان مو د خپل ګناه مطابق سورت تک زمونه پوري سوک تک من نامه پوري سوک تک مری پوري او خلو کې بټو پی او په دغه سخترین ورځ باندې امام الانبیاء فرمای باز خلک بداسي وي چې دا غیر په سرونو باندې به تاجونه وي په تاجونه کې به ملغلل پیلې شي وي ملغلل به داسې رناګانې کوي زوه کزو شمس امام الانبیاء فرمای د هغې تجلا او رناګانې د هغې نورانیت بدل مرد رنانه بدوي ابل حدیث کې راځي چې د دنه په احسن وي د مرد رنانه شغلونه
به دغه شغلې زیاتوي په دې وخت به خلک ته پوسونه وکړي چې نن مونږ په سهل یو څوک د ګناه مطابق جنګونه پورې څوک تر نامه پورې څوک تر مرې پورې په ګناهونو کې ډوب دي رحمت فرشتې د عاشر د میدان نه تښتي پیغمبران نفسي نفسي صدا چنوي خو دا خلک څوک دي چې ویوکسه والده هلتین د دې مور پلار ته به قیمتي جامې واغوستلی شي داسې قیمتي جامې امام الانبیا فرمایي که دا ټوله دنیا خاص کې د هغې یوې جوړه قیمت نه شي پوره کولی په سر به یې تاجونه وي مرغلرې به وي نن مونږ په سهل یو دا خلک په سهل دي تپوسونه به شروع شي رسول الله مبارک فرمایي وایي دې ته به وویل شي چې دا هغه مور پلار دي چې دوی په خپل بچو باندې د الله کلام یاد کړی دا هغه مور پلار دي چې دوی په خپلو بچو باندې د الله کلام یاد کړی که تاسې غواړئ چې د آخرت دغه تاج دی الله تاسې مونږ ټول ته د الله نصیب کړي دغه تاج تاسې غواړئ دغه خوشحالي غواړئ دغه مقام غواړئ د دنیا او د آخرت عزتونه غواړئ راځئ بچیان دغه د الله کلام ته کښېنوئ د الله کلام ورباندې حفظ کړئ یاد یې کړئ د الله کلام ورباندې یاد کړئ په معنا سره د حدیثو درس ته کښېنوئ چې کله دی عالم شي به د دنیا او د آخرت خیرونه دی الله دې مونږ ټول ته نصیب کړي الله به درته بیا نصیب کړي یو څو خبرې مې ستاسې موضوع کې عرض کړه ما ته وړاندې مې وویلې چې د بیان نه یم خو راغلی یم.